ترجل ده لوش طول. دي هاي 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 ويشمك وبد بنظر سيش وما يترجل ستاب ركل ولي تورش بس جي دهر چاپا درد درد مند او دهر چاپا غم غم جنسي دار يو ده خوشالي ده فارش با او رز مندي وي خب بيام يو كور خرابي نده درد خوشاله بابا زلو زم کمريت خان جي چي رزي خبر وار خان ده غال دي ده غزوانم زان درد خوكش زنگه امره خوشونه نولي دي داسي پا مزاروان دي ده ده صمر رازونه پاتونه زما پا سينه کی پت پراته دي درتو گره لی ست روانس وزیر خان از زم دفتر چه ما از دفتر نا وقت است دفتر خانجی خانجی تا خبر آوره خان خانجی دفتر خوچوچی جمعه بم نی کنن الا کس ما خیال استا مغز کار نکن خبر دای ده خان دخال دی فدمی لازرت رالیو دم داد و جرا خالی کن چار گل و سی خیر غوار خوی و آزی ور پاتس بیم ور خوڑه لی و سی و بانا جوڑه و یه و لار را باس بری تو تا دی وی تو با مخفت تاور که چی ده خطری بسورت کی سکول بکار دی ده چپولی جی شایمای خو مونو بکار زمان خبر اولی نکه خانجی اگه ده پارسی مثال دی وی کم خوردن کم رفتن کم گفتن چه شی؟ جیب یو کیسه بدر تو کم خان کیسه؟ چه شی کیسه؟ نو بیا با یو مطل در تا تیر کم مطل بچه یا تا دی داخل بند نسی ساتلی غال دی خانجی خو چوپ و لارو مد تا ویل ولی چوپی خانجی نن سبا گرانی بخی دیر زیاد سو هر شای دمر گران سو دمر گران سو خانجی تو سو گره پیازو پتاتی رو وقت حق دی گرسر پیازو پتاتی و اسمان تا وخه تلی دا وستو گره ملاوتم دا کسی سو خانجی ملاوت چی دی پرشی که ملاوت مالګه کې ملاوت مصاله کې ملاوت خالی برادی دي چې خرو خالی ژړ رنگونه سره رنگونه شنه رنگونه دي چې ور کړی دي دا خو هم زما کمال دي خانجی چې زه سرنګ سره رسوم زه څه چم کوم خانجی اوس مثلا زه چای جوړوم چای زه سرنګ جوړوم چې راواخلم اوبه اوبه ته شای جوش ورکم چې جوش ورکم خانجی بیا راواخلم مرچو مصاله نه بوره پانی او شیدې دا سره مکس کوم چې شای سره مکس کوم مکس بچایا اوس ما په انګریزي خطاب اسي جی څوک چې په پښتو نه پوهېږي هغه به په انګریزي څه خطاب اسي ژبه چلی نه جی ژبه چلول خو ګرسره زما عادت نه دی خان نه نه پس دې تنخواه بنده وبوله تنخواه بنده هغه دوه زره چې ستا اخشي یوړې باید چې د هغو ادایګي زر تر زره اوسې اخشی نو خان اگه خو زما سکه دا کازویو پایند خان که نه پایند خان شه ده ده پلار زموش پا کلی که شپانو او بس بیا بابا کرا ولار هر چوک چیو بس تنخواه دی بندو بولا چیک چیک ده خان دی پا چشه زما خبره دی پا ملندو را وارا والا نجیب ملندی خو زما عادت ندی خان نبیا دی ده غیشون نچه ده پار سپین کرد های خان ولا سی خندا راشی تر خندا پوری خانجی تاسی دا یو غریب پحیس دا سوچو کی نجیب غریب نه زما مطلب دی دا یو نوکر پحیس یا نوکر نه دا چارگول پحیس دا سوچو کی چی پا دا یو تن خاگوٹ کی زما دا خوار گزاره دا انجی که دا هم تاسی را بندی بنده کی نو یو توری اوبه او هوا چې بې بیه شیان دي که مو دا په کار دي دا هم را باندې بند کوي موږ ګزاره کولای سو زموږ یې علامه ډک هلکه خو یو کتاب خبرې دې وکړې نه هم ته دې دا سرنا بنده نسې ساتلی سرنا سرنا هم که
په سور کې وویل سي خانجي او ناشوکه خلک نه وي ورته ناست نو بیا ډېر ښه خوند پر اخیستل کېدی. مانا مانا بینس کې هغې بین بجانا. بینس دې چاته وویل؟ بینس نه جي ما بینس نه وویل ما ویل بین. بین نه بین نه خانجي ما دا وویل چې که دا تنخوا تا بنده که نو زه به خورم چې شي څښم به څه شي. مانا زه ډېر ښه پوه شوم. تا مطلب دغه دی چې موږ تا ته ډوډۍ نه درکوو او ته موږ په محله کې بدنامول غواړې. خانجي دا تا ته چا وویل؟ زما مطلب به دا ولاکو. نه نه هو هم لاړ شه. ډول په غاړه را وځړوه. ډول په زور زور نارې که ښه غرغړې که ښه دی بلکل چیغې که حاضر چې خان چې ډوډۍ خوري ډول چیرې نو ما په تمبا پورې تړي. ار تمبا خانجي زه نو کوم شیم په باد په تمبا پورې تړي هم نه زه زما د الف خان له غاړه پر سر درته درد بوزې موکو نه راپیدا. خانجي خانجي مه کوه بال دې را خراب کړه بال دې ټوله را خراب کی خانجی اوف خو موږ شرم نه لرو چې پر تا باندې مو رحم وکړي. یعنو ته سپین سترګې یې. زه خو نه یم سپین سترګې. نو څه مطلب؟ مطلب دا نه و خانجي. بس واوره د ننه پس چې دې کور ته هر شی راوړې اول به یې ما ته راښکاره کوې. زه به یې چکوم او کرپ را حسابه هم راکوې. تو موږ بیخي دلته ګوریزي پکې راوړو خانجي. اوس خو موږ دومره اعتبار هم نشته راباندې. څه نه بس هسې مو له قسمته وانګېرل خان. پام واوره چې دا ستا دپاره اخري ورنینګ دی. بس دی لالا خو لپاره هغه وشسپور دی موږ څه ورته وایي دی څه راته وایي. او که دې د دې پس بیا هم ماته ګایه هم د شکایت موقع را کړې وه نو به تر ما بل بد سړی نه وینې. ما خو همېشه دغسې بللی خانجي. څه نه زما مطلب دا دی خانجي چې دا کور ما همېشه دغسې بللی دی لکه خپل کور. ساري بالکل دې خپل کور بللی دی. که دا ستا خپل کور نه وای نو تا به ولې په کرایه ورکوئ؟ او خانجي خو خانه دې راخرابه که په پیغورو دې خانه راخرابه که زموږ د الف خان له پیغورو پر سر درد. بس خانجي ته خدای که به موږ زیاته شرمنده کېږي. ته شرمېږې هم؟ ستاسو د قسم ستا په دا ژړو سترګو کې شرم هم شته. خود خان خو ستا نمک مې خوړلی دی خانجي. تلیفون دی خان زه ګورم خانجي. پدرې که خان تلیفون څوکي وي. هلو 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 دا تلیفون د چاو چیرې تما جبینې خو نو شګې ولې نه شګې ولې نه وکړه؟ ما څه لطیفه خو نه درته واورولله. نه خان نو اوس یې تا ته افسانې ویلې وای له تا سره یې خبرې کړې وای. خو تلیفون یې دلی کړی و. دا د نن سبا نجونه دي خان د آواز په سورو تال ډېرې ښې پوهېږي. مازې موږ بودګان یو خان. نه وي سادګان یو چې سر نه په خلاصو. چرګل هم د بابا سره لګیا دی. ارې بابا هم خورا خشمېدلی دی. که چېرې چرګل دا خبره بابا ته وکړه نو دا بیا هغه نجلۍ ده. زه به نن دا نو ورسره جوړ شم. خانجي بابو خان خان ته خبره خواره دا د خشم او د غوسې وخت نه دی خانجي. د دې سه فشار خون زیاتېږي خان بیا خشم. خانجي دغه خو ځای دی چې سړی له خپله عقله له خپله سوچه او له خپلې تجربې څخه کار واخلي. تجربه سوچ څه وایې؟ پرېږمه دې نه ږدم چارګله. خدای به دې یو وار په لاس نه کړه چې اډونو دې در مات کړم. خانجي هغه اولني وای وای عقل د کمک له څه زده کېږي. اوس ګوره ما له تاسو څومره خبرې زده کړي که خان. زه خو یم کمکله ادې بیا د ما زده که چرګله. زه فکرمند یم دا نه چې زوی مې په بله بلا اخته شي. په بلا خو به یې اوس
موج اختکو خان څه مطلب مطلب دا جی چې واده به ورکوو واده ورشل بادرنګ بابا راواړی شرنګ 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 دې د بنګړو دی شرنګ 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 بابا شرنګ دې د بنګړو دی تاوشه تاوې کده محفل د خوشحالو دی شرنګ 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 دې د بنګړو دی شرنګ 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 دې د بنګړو دی ته ودرې تاوشه تاوه گدا محفل ده خوشحالو ده شرنگ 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 ریمو شرنگ ده ده بنگلو ده شرنگ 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 زو توس بدلیم رہتا وای خانجی صدر مانده اسو تروس پوری خوب بلکل ٹیپ ٹاک وی یار شا زدی پا غلطیانو پرده درا چوم او تز ما طول خبری لتا و بابا تور شای بابا ستا چه خیال ده خانجی تا تشرنگ کم پرشتیانو بی خمکو خانجی دن ساری اوپر چارگول باندی پالوانی زکی نال نال ظالمانو راو می نسی لکه دواده سل تک خپن می که یلا می که ما سکری دی اگه خستا بابا پا خپن ده گنجلی چلی پنو آوره دی آره تا سوائی اوس بس کیجی او لوس بس چل کیگی جی نهی اوس بس چل کیگی ایس بنا کیجی کرار کراری ده خانجی تو بی غم اسا ول جو هم ہے تو کیا غم ہے زبا کوشش کوم چه رات پا کابو کیو ساتم خو دا وقت زما ستا دا پارا یو مشوره ده سنگا مشوره ایوه سنگا مشوره سنگی دی پزرو بولا گیا ده ای دل کسی که یاد میں او تا ہے بے قرار کیوں تا خلو دی بنده ویکو دی لگاو کم یو پنچ بس یو خود مفتو مشوره ورکا پا اینام که پنچو نموخر آچک دی بابا لوار جانه انگار جانه از مجس اشدا بکواس کی بند که دارا تا او آیات سویل غواره تا داشت وکه خانجی چی آیات که کاویوینا چک دی؟ او لعالی فتریه پوری اوخ سوسو او علیف خان کور خرابی میرا پیاد اوهو برکی کالیف خان بیا؟ نو دیشه زده ورور تو گایزه بلکل ما بیریزه ما آغا تا طولش توری کرده لمخ سو ولی خان تا ویلی دیگه درباندی وستو خانجی جا خود ستاسی لاسونه دا غی وقتا پیورو تا تخنیجی ظالمانو خبر خواهوری اگه تا کما نوائی ویلی ولا چی ساب آبا خوب گوله یوشتلی وید خدا دی خوار که چار گوله اگه تیم پا داکی سا خبر کرده دی فلاو بلا چی پوست میرا واده بی اکشه نا یارا اگه ستا پوست سکی چه مطلب؟ زما مطلب دادی خانجی داسی بوکو چی موش دری سر با سرکشی نو چک دی؟ دری سر؟ چوک دری سر؟ زه بکلم خود آیات کاکا تابا مرا وارو یو مشوره با تم راکی ابس نو یو میچنگ براو غوارو با یو سلام شورا بسر پروکو انشاءاللہ یو حل ویراو باسو کی خیال ہے بیا ابس وی بیا بیا نو ڈول سرنا اتن واده خوشحالی دواده پا مخی بچارگل پورتا پورتا گردی بدل بای ویدا پاس رال تور سترگی ترنا سو نا پای مالک ملکو نا پای مالک ملکون پای مال بچه چپسا یو سوچ تا می پریشتا اوس نو ستا دا سوچ سه ضرورت پاته تو خانجی خواده ما سوچ پر وکرلی بس خان تا داسی وکا مربانی وکا آیات کاکا اووینا رشتیا وای آیات کاکا خودتا غوشتی اووی بایا دیدی اولا غوشتی خیوم لیکن دبانیم بابا ناست یار یو رکی که یار اوس کی ولی دلم نیمیتی پا زان بدوی نیمی پا جهان خانجی تو خم مازی و ماما یار نه زما مطلب داو خانجی د بابا سه بیریږي د بابا کار خوب دي شارګل در وکي ته داسې وکړه زه به ورسم بابا به یو رنګ په خبرو اخته کړم د دروازې تر درز راته ګوره چې څه رنګه د ده پام په بله سو بس ته نو هم د موقع څه فایده واخه او د سترګو په رپ کې کړیو پړیو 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 چه کول خانزاده؟ چه کول؟ داسی می ملامت کردی دی داسی می ملامت کردی دی اوسنو ناس دی خط ست جاڑی جاڑی؟ ولی جاڑی؟ حالا که چه دی اور تول؟ چه بطر میزی دی اور سر وکڑا؟ خان ما استاسی خوبایت دی آیات کاکا دی خوش دیو که؟ بس نو بیا؟ پر دا خبره مغزای کوش سو منگای مات سو غری دوس خوب اول به سوچ کوی اولی اکر ندر لود خو خبر دایا دا خان سا مطلب مطلب خانجی زمای مشوره دا خان سنگا مشوره
خانجي داسي بوكو تو آيات كاكا تليفون وكا آيات كاكا با بخبره بوكي سنة سيت بورتوكي دو يدوى دا إلش سر بريم دي تاتا خو معلوم دا كاي خان داسي خبره دا مرباني زبا نمبر ملاو كمان تو در سي بخبره بور بخبره الوي الوي خلايا سو دا ميجايدي ميجايدي مام كوا لكا تليفون سوس جي ستك ويدا خدر دي سمس شدی نه نه تو بیغم اسا زی خفل پا کم ستا ضرورت نسته تو بلکل بیغم اسا دخلای پا من سلام علیکم وعلیکم سلام رزان ورزوی رس کشینه ما ده سار سیستا لارا کتلا شسوی چرالی شبا چیر اوس نو لسره کیسه راته وکړه چې کیسه څه ده کاکا په اصل کې هغه نجلۍ په یونیورسټۍ کې چارګله زویه شکر وکړه چې د الف خان کیسه په خیر خیریت سره تېره سوه نه ته سوچ وکړه که الف خان پر کمره باندې قبضه کړې وای نو ظاهره خبره ده وزیر خان خو به پولیس در خبروي ارې که پولیس در خبر کړې وای ولا چې ولا سوت خو ات کړیانی در چولی وای سونه به خبره بو یار ما یار اولی به خبره ده ا د چا پر چم ات کړیانی خود زبانانو زی اور وی زما په لاس کې بات کړیانی وای تور دوی زنجیرې ما دې کدا زولنی او وزیر خان ته زما د پښو زولنی جوړ سوې نه یار توبه وکړه توبه یار دا ډیره دې بیزتی خبره ده او ته خو مې اوسنه یو څه عزت لرې یاره چارګله دونه پاتې خو به نو ته هم نه یې راغلی یار اشه یاره ته سوچ وکړه الله تعالی وتا ته دومره ښه دماغ درکړی ماشاءالله نام یې خدا چشمې بدور یو څه کار ځینې واخله یاره نه یاره ورک یې کړه دا غریبي بجای خود په خپله هم یو جرم دی او اوس ته عقلمند دی خو غریب یې او بلې خوا ته وزیر خان دی نسته نسته پیسه اشه ته دا سوچ وکړه چارګله که تا پیسه درلوده یې نو ته وا تا به څه په کړي وای او ولا دا دې ډېر ښه سوال وکړه ما به دا کړي وای چې ما به مځکه اخیستې وای ښه بیا به مې یو ډېره لویه کلا جوړه کړې وای بیا ظاهره خبره ده واده به مې کړې وای اشه ته دا راته وایه چې د کرنې دپاره کومه مځکه ښه ده چې ډېر ښه حاصل وکړي د کرنې دپاره یاره چارګل خان دا مځکه هم ټیک ده والا نه شره نه ده نه ریګه نه ده نه ډبرې نه ده نو کاریز خو ما دی ورنږدې دی والله چی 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 دا کا پالیز پر وکړل چې زما په خیال سره نو پالیز و کاریز کاریز و پالیز نو دا کاریز چرګله خیر خو دی لیونی څه وایي خو نه څوک یاست دا څه له ځانه سره بڼېږې چرګله ته څه کوې دلته چارګل تو ملک چارګل خان دي خوله ماتېږې بیا ادب چا ادب نه دی در ښولی ته چا ملک کړې دا ټول مځکې وینې دا ما رانیولې دي دا کلی زما پر نامه دی یعنی چارګل کلی دا ټوټه ګورو چې دی کوم بدبختانو ده د کومو بېوکوفانو ده دغسې بې غورې غورځولې ده که دا زموږ مځکه ده سم ګایژه ښه دا ستاسې ده ډېر ښه ډېر ښه څو پیسې درکړم موږ دا مځکه نه خرڅوو راځئ څنګه یې نه خرڅوې په زور هم دا مځکه درڅخه لاندې کولای سم د چارګل د مرګ دی اورېدلې دي لاسه ورسا سبزی راوړه غوښي راوړه میلمانه دي ماښام له او چپ سبوډا د تا سره نه يم ګډ لاس راوړه لاس راوړه پنځه سو زر پنځه زره آزا پنځو زره به درکم پنځو زره خو نو ټیک الله چوسو هرغه وای چارګل په قسمت کې د ښه خوب ښه سوچ او ښه فکر هم نسته بد نصیبه
افسوس چې شي دې مات کړ که دې یو شی مات کړی و نو زه به ستا سر در مات کړم نه خان تر اوسه پورې خو یو شی نه دی مات له دې بعدې سر ته خطره ده څه دې وویل جي نه هغه مځکه خانجي نه جایداد څاپېړه نه ځکه جایداد څاپېړه څه وایې ته خانجي لکه چې دماغ مې خراب شو ما خوبه دې زه اوس در برابر کوم مکو خانجي الله مکو الله مړ دې واوره که دې له نن نه پس شی مات کړی یا څه تاوان در څخه دغه تاوان به زه ستا له تنخوا څخه کاټوم پوسوې او د غم تنخوا دې څه دا ستا له تنخوا سره تنخوا نسوله د بجلۍ بیل سو چې ساعتو دم یې کنکشن کاټېږي نو دا کیسه ده سیریس کیس دی بچه تا ته خو خپل پلار ښه در معلوم دی اسکېرلی دومره په ځان اخته سړی ما په روی زمین ولا کړېدلی دی ورور خو زما دی خو یو عادت هم و ماته نه دی سوی او ضدي هم دومره دی کمبخته چې یو وارې تر خوله خبره ووتله بیا نو د ډبرې کرښه ده کاکا اوس ته ووایه څه څه کول پکار دی که بابا دا خبره نه منله او بچیه یو سوچ خو به خامخا ولا کوو ګوره تا هم باید چې اول خپل تعلیم ته توجه ورکړی وای ستا پلار هم ولاکه ملامت دی موږ په تا تعلیم کوو او تا دغه فضول خبرې مو مخته راخیستې دي ځه زویه ځکه ولاړ سه کور ته په مخه دې شه سه کاکا او کمان بچیه ولاړ سه سلام علیکم وعلیکم السلام او بس شوی و گزاره کهو اشه ما یو خبره در تکره او نو دستی با اوکی چی سبا سهار وقتی بز مشکر راسی بس فکتری دا فکتری خبره بم دلی سره او کو او نعمت خانم انترست دیدی هازا تک اوکی تانک یو چا تلیفونو خان جی ستا دا پلار کندل خان مسخره ولې کوې خان جي هغه ته ولاکه په چارشاخه سلام ور ولویږي دی به اوسه تا ته ټلیفون کوي خان جي مسخره مه کوله که به لکه څه خپل کار دې کوه ته د دې کور نوکرې زما پرسنل سیکټري نه یې چې زه به استا ته هره خبره کوم ځه بس ماتې وویل ځه ولاړ په خپله د ده ماغزه پرله ګرځېدلي دي سترګې خو یې نن سبا بیا وشکرې ته ختلي دي ول ګړي مې توله ګړي مې ماشه هغه نو بیا دغسې شی دي لکه دغه ای کور حالات یو څه ګډبړ معلومېږي خپل فضل پر کوي باداره بس هلکه څوک یې بھائی دروازې ګنټۍ ده درلم چربله بابا چیر دی ایشی څه مطلب نه زما مطلب دی په خشم کې پر لیشی ډیر خشمېدلی دی دخی جوش وی نه هم خبر چی څه وکړم سړی مې غواړي چې له دې کوره تښتېدلی وای اوس کې په مخ هم نسم ورتلی ها خان ته خو لا ښه یې ځان به ځینې پټ کړي موږ خوران نو 24 ګنټې د مزري په پنجره کې ورسره بندیان چربله ته سوچ وکړه اول دا غالب خان له لاسه مصیبت تر ته جوړ شو اوس بیا د دې انوري له لاسه مصیبت تر ته جوړېږي پرته ګرده اوس انسان لوی سټ یا والله وبالله که زما په وس کې وایه که دې یوه شپه په دې کور کې راسه تېره کړې خانجی سوسو
خیر خوبه؟ بیٹی می در لراوڑی جی بیٹی زو ما کل بیٹی چلی دا خود طول دنیا ایسی خان ابل روز لپچیوی باندی و فیلم راتلی خان بس هیرو راپورت سی هیرو چی راپورت سی نوکر چای ور لراوڑی چای چی ور لراوڑی رو را هیرو نمخ ولی نی لاس ولی بس پناول لی مخ رو را چای ورکی خڑا برت بی دوسی بارا ما دا خلق پشتن وکا مال دا بیا اوس کم رواج دی دوی ون دا بیج جی دی ستاق مغز کار کئی کیا کلا کلا میچ سچا کپر سمسی خان کار پریج آبیا شکر دیو سا گزارا ورس رکو خان دوزا دما خوب تا پریزا زادا سویا خان جی، یو گزارشو جی آبیا چه تکایی لسه بیده؟ خان، ده کور آلات چی موز شور توایی لسو نه؟ ما تا چندو نشکاری جی ولی خیر خودی؟ بس خیر بیوارو چنگا؟ خان، یو خوزمانو کری پا خطره که دا داده یوا بل د دې کور سماجي حالات داسې کړکېچن غوندې راته معلومېږي خان دا دې دوه بس داسې معلومېږي لکه یو زلزله چې راروان دی خان یو طوفان راروان دی خان یو د مطلب خبره وکوه خان خرابې تا اوس له کومه راخیستې ده څه بروزو وایې ولې مې وخت راخرابې وخت خو والله زم نه لرم خان هلته مې اخر مړی دېګ پر وریاشی دي دلته کیسې ټولې خړېتې دي خدایه زه څه وکړم فضل وکې باداره لکه بیا دې څه غم جوړ کړی دی تېر وار له وزیر خان پرېښوه لیکن یې د کوره به ایستلی دی په ما دې هم درواغ وویل اوس پام کوه پام کوه له دې واره به مې په ګپلو ناخته کوې درته وایم اوسه ځه اوسه ځه خان دا زما خوارتندی دی ګورو چې څه یې پر لیکلي دي زه خو کوشش کوم چې کار صحیح وکړم بس نه یې چې ولې یو خامي پکې پاتې سي بس بیا مې هغه غلطي د پزې پیزوان راته جوړ سي ښه ووایه ته ویل څه غواړې الکیسه مختصر خان جي چې وزیر خان د کوشي خان واده کول غواړي نو په دې سلسله کې د ما څخه یوه مشوره غوښتې ده نو ما وویل چارګله ته داسې وکړه چې وزیر خان ته به ته دا جواب ورکړې چې الله مه کوه چې دکه ته یې څوک ستا حیثیت څه دی یته خان ما ته خپل حیثیت ډېر ښه رامعلوم دی خان جي په اصل کې خبره دا ده مال ته به یو څه مشوره راکړې ته مې لا تر دوی یو څه عقل دانا وبللې څه وایې ولې غلط مې درته وویل څه نه خان زما مطلب دا و جي چې دا د نن سبا ځوانان دي ډېر جذباتیان دي خان له دوی سره ډېر په احتیاط سره خبره کول پکار ده بل انور خان ډیر په نیاز دوی سوی دی خان یو خدا ډیر نیازم اولاد خراب کی بس ما دا مشوره ورکه ما ولې چې انور خان په پنجره کې بند کړ چای دی جی په پنجره کې څنګه پنجره هو باید چې په پښو کې زولنې واچول شي هلکه څنګه زولنې دا چې زولنې چې د عمر بر د پاره د قید به مشقت په سزا وخته شي دا وستا مشوره ده که د خان دا زما مشوره ده خان نه خان بیا مې ته وایه ما وګوره مشورې وګوره دا د خان مشوره ده هسې خان ما که واده کوي ستا په مشوره ستا په خوښی کوم زه نو څوک لرم خان خو ته مې د پلار پر ځای یو ځای مای به مو نه را لکتلی خان وزه کنه له دیواره مې وولې په دا خوا باندې چته ته وایم وزه وزه چته مغزه مې مخوره الوه خورې د حلوا زو نه نه خان زما مطلب دا و چې نن سبا موسم ډېر یخ دی که نه هلته ګرم ګرم حلوا ډېر ښه خوند کوي بل خو خان دا زما اخلاقي فرض دی اوس ځه ته غوړي مرا باندې تېروه ځه نو بس وایي غوړي خان ار غوړي غوړي دېګر چارګل چارګل دېګ باندې بیا تور سکاره سوی وای ټلیفون دیگ تلیفون دی چیری اولار زدتا دا تلیفون نو نزدیه دی هلو تو خبری کهی؟ دا خو بیا خنجلی هلو ز بکلام خود خبری کم چارگل خان چارگل انور چیری دی؟ انور دیگ غوری دیگ وسو ها؟ سا؟
انور دا خوړو په دې کې ولوې دی جلی تا ته نه وایم توبه مې د خدا وای سړی اوهو لکه چې بیا یې ټلیفون راغی یو خو دا انجونه ما ډېرې کړې جلۍ بند کړه ټلیفون ته په خبره نه پوهېږې بل کار نه لرې یا خو سړی جړو وي یا لوشي پرېږدي یا کمبل وتړي او چارګوله دا خو د دروازې ګرځېږي ته مه جذباتي کېږې یو خو دا ګنجانې لکه بڼې له یو بله سره جذبري درنام درنام څوک یې بھائی او سلام علیکم وعلیکم سلام ستړي مسی ستړي مسی په خیر سلام دا ونیسه یاره اوش ماشول ها ورور ستړي مسی هر چرګونه دا خنجلې د بنګړې په لاس دی هلو هغه ټلیفون تا کړیو وزیر خان چیرې دی وزیر خان اوهو امین خان چور تکړه په خیر سلامات طبیعت شو ضرورت سالی شه تکړه دا به نازنینه بچی وي ها بچی ستړی مسې وعلیکم السلام سال دي شې بده خو نه وې نو نو بالکل نو ما ویل چې ډسټرب نه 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 بالکل نه ام ډسټرب تاسې ولاړ ولې اس بس بچی ګوره شرمېږې به نه دا دې خپل کور دی اخیر به راځې دغه کور ته دغه کور ته یاره به خپل فصل کړې وزیر خان نام خدا ماشاءالله ډېره ښه بنګله دي جوړه بس یې ستاسې دوه جی جی بالکل بالکل خانجي خو ګر سره لري دوه شوکه یو د ښه خوراک شاک بل د ښې بنګلې دا اوس څوک دی دا دا ما زه ماشي زما نوم دی خاوري چارګل او تخلص مې دی په کلمې خود د شعر او شاعرۍ سره م خورا ډېره علاقه لرم زما یو تازه شعر دی وی جانانه څومره کړپ کړپ دی جانانه څومره کړپ کړپ دی هرې خوا ته درګو درګ دی اخري شعر دی مهرباني اخري شعر دی وی جانانه هرې خوا ته اړو درس جانانه خانجي وی جانانه بس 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 ډېر چلاکي م کوا پخره دا سامان او زات چې په خېکا کوچره دې کړم خانجي امید خان تاسو لډیر ډیر سره غلی ستړي بس چارګولا دا سی به کې دوی به زما د کمرې څنګ ته بلې کمرې ته بوزي مې خلاص به ومنسي او څه فلاش به شي بالکل پلیز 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 راځي په ما پسې راځي په ما پسې راځي بسم الله بسم الله بسم الله پلیز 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 راځي راځي چایرا پخېک چایرا پخېک یو کار به دې په مخه راخستی خان صاحب بیا وکم وکي چې دا کار پرېږده ول دا کار اوس زه خوار څه وکم هلته د لنچ تیاران شروع دلته بیا د چای وکم را باندې وځي او اوبه خو دې ګرمې دي ولا ګرتا ما د کوم مقصد د پاره پرېش او هو دا خو مده لوشه د منځنګ د پاره پرېش دي یار مې شروع پر دې سفر کړی سي بورو پانی ور واچو بورو پانی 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 ور واچو تر هغه بچای درته دم سينو زبردست وا اشه دا خو سودا اوس دا سی وکه نو سو تر هغه پوری دا دم کیږي ته دا سی وکه چې اوس د لانچ تیاری نیو او کار به نو سی ور سره یاره چرګول اوس نو خپل مزیک انور خان بیړه خو ده غره کسونه وزیر خان لکه چې د دې نجلۍ واده د انور خان سره کول غواړي په ظاهره خو لا شماړه خلک معلومېږي یو لالا موږ یې څه کوو لوار جانې انګار جانې یاره د امیران خلک ودونه مالته کوي چیرې چې د پاولي بچل وي نشته نو نشته پیسا که نیما به ودو خلکو ته ورسولي وایي چې امیر یې ورته ته وایي قرار اوسې پاورې دا ما څه د پاره دلته راغلم دا مینځم او هو ته دا پرېږد دا ولغه چای پخې کړ کوم مقصد د پاره چې راغلی هغه وکړه څه وکړم شودې ها شودې دا شودې شودې ورواچوه نو شودې چې دې ورواچولې زنجور به سي دود پتی دا برته هلته کښېږ اشه دا چې کښېږ اوس څه وکړم اوس څه وکړم اوس څه وکړم دا دم کړه دا به اوس درته دم سي نو کوپونه راوخه بس کسه تیار کوپونه کار ژر ژر کوه کار ژر ژر کوه
یاره چارګل د امیران خلک خالی امیران نه، بلکې ظالمان هم د خپل شیرین اولاد خیال لا نه ساتي. انور خان خدای دې پر برخه سه زما جانان. او راشه جانانا ورځ د لیدن ده اما به نوي لیدنونه. راشه جانانا او راشه جانانا. دایم درلم درلم خانجي درلم یو منټ خانجي. نن خورا په سور ساګر کښې معلومېږي. بلډ پرېشر دي لکه چې نام یې خدا ډېر څه سوی دی. مهرباني چرګله، نن زه ډېر خوشحاله یم، بېخي زیات خوشحاله. جی جی، تا ماته ډېره ښه مشوره راکړه چې واده وکړم. واده ما کله؟ بس چرګله، چې دغه واده خدای په خیر خیریت سره ترسره ورسوي نو به تا ته هم زرینه لونګۍ در وتړم. خانجي، په دې عمر کښې تاسې دویم واده خو لږ شرم په کار نه؟ نه شرم بیا انور خبره کوم. انور، نو تا کله ویل چې؟ خو په دې کښې زما ډېره ګټه ده. زما بیا ستا په خبره سر نسو خلاص. هغه سر د خلاصېدو خبره نه ده. بیا کله ځه، تر څو چې مېلمانه را ځي یو پیاله چای برابرې کړه. چای خانجي، دا ستا مېلمانه به زما د لاس چای تر عمرو عمرو په یاد لري که خدای کول. او خانجي، څنګه چای پخوم زه؟ ستا هم ډېرې خوښې دي دا زما چای. بسکوټ دانه به هم ورسره راواخلم خانجي. بسکوټ ډېر څه شی دي خانجي، زما خو په خپله بسکوټ ډېر خوښ دي. یو دانه وخوره خانجي، ته به موږ رسوه. جي در واخلې. ولې ښه ځې وخورم. مهرباني. فضل فضل خانجي، څه وسو؟ خاپ خانجي، لکه چې ګرمې ښه سو چې تو دې کښې خان څه ساه اخېستی یې؟ توبه وایي، ډاکټر صاحب هم په ټي وي باندې نصیحت کوي، وایي ګرمې ګرمې چای د معدې دپاره نه دي ټیک. خانجي، داسې ولې؟ دا اوس چای دی که سوپ دی، د پیازو خوند په دې کښې دی، د پټاټو خوند په دې کښې دی. یو غوښې نسته په کښې، هغه به زه ستا غوښې په کښې واچوم. بیا کله ما نه درته وویل چې په لارې باندې ځې نو لاندې خامخا سړی ګورې. اوس ګوره به څه کېدلې درته ویل خان. سړی پام کوي. ستاسې راسېږ شې دا زموږ نوکر دی. ډېر ښه نوکر دی، خورا راباندې ګران دی. دی زموږ خیال ساتي، موږ د دې خیال ساتو. ولې نه خانجي، دا یو داسې مهربانه خانجي دی، داسې مهربانه دی. زه خوایم په دې کور کښې زه څوک لرم؟ دی مو د پلار پر ځای دی که خانجي؟ زړه مې غواړي چې ټول عمر زه ده خدمت وکړم. پښې در شته خلګم خانجي؟ نه الله خښه. وزیر خان ولا ډېر ښه نوکر دی. ماشاءالله. نامې راشه بچۍ، راشه راشه خدای دې ګوري. ډډي، دا څنګه خو چای کوم؟ وزیر خان، بس د نازنینې بچۍ چې دی که نه، چای بېخي ډېر زیات خوښ دي. داسې شوقینه ده د چای چې چای ووینئ د برداشته ووځي. بېخي زیاته شوقینه ده د چای. ماشاءالله ماشاءالله. په اصل کښې نازنینه بچۍ په دې عادت کښې کټ مټ ماته سوې ده. زما هم چای چرګله بچی پاسل کی خبره دانه چی چې د خانجي طبیعت نه دی ټیک. خانجي طبیعت نه دی ټیک؟ ولې وزیر خان، خیر خو دی؟ برغاش یې درد دی. نه زما برغاش درد نه دی، خبره داده چی دا چای پاسل کی په دې چای کښې خصمان لوېدلی دی. خصمان؟ خصمان په اصل کښې د باورچی خانې کار دی، بس خصمان هم ځي او راځي. حالانکې ما دا خصمان له خانجي څه پټ کوي بیا هم ده ولیدی که یې خانجي؟ درواخلنورې تازه چای مېلمنو لپاره یې که مېلمانه نه شابه شابه تاسې راسې پلیز کښېنئ. ولې ولاړاست؟ پلیز کښېنئ. اشه، تا د کراچۍ د ټیکې خبره کوله، نو ټیکه څنګه سوله؟ دا لکه چې وزیر خان پاټ درسره کړی دی چرګله. دا هغه چې خوا درته بدی
بس هسي هم استاد لاس شي خوند نور کوي خو شرمنده یې کړم یاره د دا میلمنو په مخکې د دوو پیسو کړم ټیسټ که یاره دا خو واقعي داسې دي لکه کتغ څه پوه سو یاره بو دا چې ارې چارکوله دا چې که میلمنو کړي وای والله وبالله چې وزیر خان خو چارماری کړی وای زوی مړې ستا پر عقل څه توره دربه پرېوځي مسلې د بل د کور دی په فکر جنته یې ورکه وایه لوهار جانې انګار جانې اسه نه زنانې بچي ته سبق هم وایه جی انکل وزیر خان څه ښکاري د افي امتحان ورکړی دی دغسې هم د سکول په زمانه کې هم به هر کال به دا اول نمبر راتله او دویم نمبر خو نو بیا چیرې جاتی ولې به نه وي ولې به نه وي اخر لور د چا ده پلار ته خو به څه وي فایدې ته خو به ګوري یاره وزیر خانه دا څه نوکر مې یو عجب خصمان دی دا څه بلا دی یار خصمان و چاته هشم ټوکي کوي ټوکي څه پروا نه لري ټوکي چرګولا جی آیا تلا لالا بيته دی او جی بيته دی نو راو بشه کوم ها یا یا پریز ستړي بي پریز شارام کی وزیر خانه انور چیر دی خبر داسې ده چې انور لا تر اوسه پورې د نوشتې د تګ دپاره تیاری کوي زما په خیال تیار به چارګوله جی ته ورسه وګوره که انور تیار و ورته وایه دلته راسه انور شاباس ځه تاسې راځئ راځئ چې پلیز غضب جوړ شه بس دا خو که انور د دې خلکو مخې ته راغلی خو هنګامه به جوړه کړي یا خدایه خپل فضل ښه عباداره راغوښتل یم ضروري دی اوس د خان حکم دی څه وکړم خپل فضل که عبادت را